سبا د نوي کل په ذهن کې دا خبرې دي چې خدای کم دی او چرته دی او څنګه دی او تور دی او که سپین دی نو په هغې باندې ما یو نظم لیکلی کیدی شي لکه هغه شان ریارسل مې پې نشته خو بیا هم د دې نظم عنوان دی کائنات چې خدای پیدا کړل نو خدای چا پیدا کړي د نظم عنوان دی حقیقت دی چې الله شته یو طاقت د ژوند په شا شته ستا وکیل یم خدایا یا به بیرته سور کافر شم یا به غوث د زمانې شم یا به غوث شم په توره یا به عقل او شعور له ملغلرو کې غمې شم یا د دې خلکو په ذهن سور مرګې د زلزلې شم د دې خلکو په ذهنونو د مغرب چپې سورې دي د سوالونو سلسلې دي د ځوانانو په سرونو څنګه اندېښنې دي په قیسو پسې قیسې دي د الله د شان په شان کې څه ناحقې فیصلې دي د خالق په ذات خبرې دا لا څنګه فلسفي دي وایي دغه سوال دی نه دغه سوال دی چې سوال نه دی د مغربو نظریې دي د ملحدو عقیدې دي د الله د دشمنانو فلسفي دي خوړندې دي ما ته وایي خدای کم دی او په کم ځای کې اوسېږي کائنات چې خدای پیدا کړل نو خدای چا پیدا کړی نو بیا واوره لیونیه ستا د ذهن دغه بند دی دروازې دې راکولاو شي حقیقت دی چې الله شته یو طاقت د ژوند په شا شته زما هغه خدای نه دی چې په غاړه ویزان وي چې سورخالې په تندي وي د سرو وینو ډکه ژبه په مخوکه یې پرته وي نه زما هغه خدای دی نه زما هغه خدای دی چې شیشو کې نمایش وي کلیسا کې راز وړند وي په لاسونه یې میخونه په سټک وهلي شوي نه زما هغه خدای دی چې د اور لمبې تې خیجي او یو څو وړانده کاڼه تې ستایش کوي تاویږي واوره لیونیه ستا د ذهن دغه بند دی دروازې دې راکولاو شي زما خدای د نور نه جوړ دی پکې مینه محبت دی مصور دی تخلیقکار دی یو قوت دی یو طاقت دی قل هو الله احد دی او بیا الله الصمد دی لم یلد ولم یولد دی زما خدای ژوند دی او احساس دی د سا رګ سره اوسېږي د چا سترګو کې غړېږي د چا وینه کې چلیږي د چا اوښکو کې بهیږي د مظلومو په سینه کې لکه زړه هسې درزېږي د مجنون مجنونیت ته د لیلا په اننګو کې لکه نوره سې پړه کېږي لکه ګل د باغچو کې خوشبویې ترې راخورېږي لکه فلسفو کې خدای نشته مسلو کې خدای نشته معاملو کې خدای نشته په حوالو کې خدای نشته که په عقل او دلیل شي او ته وایې خدای کم دی او په کم ځای کې اوسېږي واوره لیونیه ستا د ذهن دغه بند دی دروازې دې راکولاو شي چې دوه درې سمندرونه په کوزه کې نه ځایېږي نو دا دومره لوی الله به ستا په سر کې څنګه ځای شي چې دوه درې سمندرونه په کوزه کې نه ځایېږي نو دا دومره لوی الله به ستا په سر کې څنګه ځای شي ای بدبخته لیونیه ته دې خپل عقل سنبال کا ستا شعور دې په بلا شي خپل دلیل له ځان سره کا ما ظلمي په پټو سترګو او زما ناستو ملګرو بې دلیله خدای منلې په دې پاتې دنیا کې له ارمانه تاوېدم ابس لکه مندر کې د بګوانه تاوېدم کعبې نه هم اوچت شی مې سینه کې را پیدا شو احرام مې په ځان وتړو د ځانه تاوېدم دا اوس مې کله راغلو چې زما هم باچا خان شته زه ټول عمر د بل کلي د خانه تاوېدم دا اوس مې کله راغلو چې زما هم باچا خان شته زه ټول عمر د بل کلي د خانه تاوېدم دوه درې شعره نور په سره غرمه کې مې د سرو ګلونو کر کړی دی ما یې د خپل وجود په وینو اوبه خوړ کړی دی ما که پرچار د خپلواکۍ په لر او بر کړی دی دا وصیت راته بابا د اشنغر کړی دی ما که پرچار د خپلواکۍ په لر او بر کړی دی دا وصیت راته بابا د اشنغر کړی دی هغه ورته ووایه چې خپلې روجې بیا ونیسي چا چې زمونږ په جدایۍ باندې اختر کړی دی هغه ورته ووایه چې خپلې روجې بیا ونیسي چا چې زمونږ په جدایۍ باندې اختر کړی دی ستا د ټوپک په رسا ډزو مې پروا هم نه وه
خو تا ګزار د خپلې ژبې په خنجر کړی دی ما که جواب ستا د هر لفظ په زیر و زور کړی دی خو تا هم سوال بیخي د عقل نه بهر کړی دی ما که جواب ستا د هر لفظ په زیر و زور کړی دی خو تا هم سوال بیخي د عقل نه بهر کړی دی وایي نیازک لالا ویلي وه وایي انقلاب خو د زندانه پیدا کېږي دا د دې اورډز ډېر زیات مشهور وایي زه د سل وارې له سره ژوند شروع کړم سرجي بېادبي دې معافي زه د سل وارې له سره ژوند شروع کړم بیا د سل وارې په تا باندې قربان شم ځان به ستا په در کې دومره در په در کړم ته به نه غواړې او زه به د جانان شم ځان به ستا په در کې دومره در په در کړم ته به نه غواړې او زه به د جانان شم انقلاب خو د زندانه پیدا کېږي چې بندي تورو تیارو کې د زندان شم نه دا دروغ دي انقلاب به هله راشي چې کفن په سر شمله کړم روان شم چې کفن په سر شمله کړم روان شم وایي یو تسلسلو دوه کارونه به کېدل په لاره یو تسلسلو دوه کارونه به کېدل په لاره چا شکول او چا ګلونه به کرل په لاره هغو کې سا راغله اوس ما ته په لار کم دی کني هغه کم مړي چې ما ځان پسې راښکل په لاره هغو کې سا راغله اوس ما ته په لار کم دی کني هغه کم مړي چې ما ځان پسې راښکل په لاره هغه یارانو هم په نیمه لار کې پرېښودمه کم چې به ما سره د پنجو په سر تلل په لاره کم چې به ما سره هغه یارانو هم په نیمه لار کې پرېښودمه کم چې به ما سره د پنجو په سر تلل په لاره زما دومره بې کچه انتظار کړی دی ما د ګړۍ د ستن د هر ټکا شمار کړی دی ما د یو چا دومره بې کچه انتظار کړی دی ما د ګړۍ د ستن د هر ټکا شمار کړی دی تل مې د اوښکو په تسبو ذکر د یار کړی دی ما محبت په داسې ډول او سینګار کړی دی دا څه مزه ده چې په خوله شولې مزه هغه ده چې ما منت کړی او تا راته انکار کړی دی دا څه مزه ده چې په خوله شولې مزه هغه ده چې ما منت کړی او تا راته انکار کړی دی تا د جومات نه مقدسې څو نارې وهلي ما په بربنډو مخلوقاتو باندې کار کړی دی تا د جومات نه مقدسې څو نارې وهلي ما په بربنډو مخلوقاتو باندې کار کړی دی او څه په سلګو سلګو ډوبېږي د کنډو له سره وخت یې پوره شو کنور ته چې ازار کړی دی